د سترې محکمې محترم رئیس او قاضي القضات د کندهار ولایت له مرافعه محکمې څخه لیدنه وکړه. د بلخ ولایت محاکمو په 2 اونیو کې 482 دوسیو ته پر رسېدنه سربیره 143 وثیقې هم اجرا کړي دي. د سترې محکمې قضایي زده کړو عمومي ریاست له 3 میاشتني روزنیز پروګرام څخه 219 علما کرام فارغ شول. د پکتیکا او کاپیسا ولایتونو د حقوقو امریتونو په یوه میاشت کې 415 دوسیو او عرضپاڼو ته رسېدنه کړې ده. د کابل ولایت مرافعه محکمې د نشهیي توکو او مسکراتو څخه د مخنیوي ابتدایي او اختصاصي محاکمو په 2 اونیو کې 333 دوسیو ته رسېدنه کړې ده. د سترې محکمې امنیتي او اجرایوي چارو ریاست اړوند خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه تعلیمي قمندانۍ له 4مې دورې څخه 108 مجاهدین فارغ شول. په خوست ولایت کې 18 مجرمینو او متهمینو ته تعزیري سزا ورکړل شوه. د سترې محکمې د دعوت او ارشاد ریاست لخوا د مرکزي دیوانونو او ریاستونو له کارکوونکو څخه د اخیستل شوي کلنۍ ازموینې پایلې اعلان شوې. د سترې محکمې د جزا دیوان عمومي رئیس لغمان ولایت ته د سفر پر مهال د 6 دوسیو په اړه وروستۍ څېړنې بشپړې کړې. د سترې محکمې د عامه امنیت دیوان رئیس ته یو شمېر جزایي دوسیو په اړه د وروستیو څېړنو په موخه بلخ ولایت ته سفر وکړ. د قضایي تفتیش عمومي ریاست مفتشینو د پکتیا ولایت له محاکمو او مرکزي زندان څخه لیدنه وکړه. د جنوب غرب زون د تمیز عالی ریاست مفتشینو د هلمند ولایت له محاکمو څخه لیدنه وکړه. د بامیان او کاپیسا ولایتونو محاکمو په 2 اونیو کې 180 دوسیو ته پر رسېدنه سربیره 172 وثیقې هم اجرا کړي دي. په لغمان، هرات، غزني، پروان، بامیان او سرپل ولایتونو کې پر 19 مجرمینو او متهمینو د تعزیري سزا حکم تطبیق شو.